تاسر خای چې بخشش د ګناهونو کوا تاسر خای چې بخشش د ګناهونو کوا خای ادم سره خمیر کې د غلطۍ صفات مننه تحقیق باندې د خلق تر اسمانه پورې لاړل ته اوسم وای مونږ ته د تنقید سبق پکار دی د وخت په کربلا کې بیا د تندې نه مړ نشي اول نه دی حسین ته د یزید سبق پکار دی مننه د وخت په کربلا کې بیا د تندې نه مړ نشي اول نه دی حسین ته د یزید سبق پکار دی مونږ ننم ستا د حسن فلسفه ستایلی نشو جانانه مونږ ته اوسم ښه مزید سبق پکار دی مونږ اوسم ننم ستا د حسن مونږ ننم ستا د حسن فلسفه ستایلی نشو جانانه مونږ ته اوسم ښه مزید سبق پکار دی بیان ته روایت کتل هنر غواړي جانانه بیان ته روایت کتل هنر غواړي جانانه ادب کې قلمکار ته د تمهید سبق پکار دی بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه کوم د اشفاق صاحب د منظر صاحب د بریال وفا صاحب چونکه زه خو نه راتلم خو دوی په ټلیفونونو باندې په یو څه بل څه باندې راغونډې کړم دلته رالو راوی غوښتو یو جهان مننه شکریا آباد اوسئ ښاد اوسئ دا یو کلام یو دوه به سره ووایم ستا په خندا کې د مین د غمرازۍ صفات ستا په خندا کې د مین د غمرازۍ صفات زما په ویر کې د تانسین د موسیقۍ صفات اشفاق صاحب وای ستا په خندا کې د مین د غمرازۍ صفات زما په ویر کې د تانسین د موسیقۍ صفات تا سره ښایي چې بخشش د ګناهونو کوا تا سره خای چې بخشش د ګناهونو کوا خای ادم سره خمیر کې د غلطۍ صفات مانه تا سره خای چې بخشش د ګناهونو کوا خای ادم سره خمیر کې د غلطۍ صفات ظلم نکره ککړم په ورکړه خوشاله گم چې ظلم نکره ککړم په ورکړه خوشاله گم چې ځان کې په خپل وینم خلک د خدای صفات شیر ته توجه مری وای ظلم نکره ککړم په ورکړه خوشاله گم چې ځان کې په خپل وینم خلک د خدای صفات خان دې کژاړي خود زړه نه دې سندرې راځي خان دې کژاړي خود زړه نه دې سندرې راځي په خوې خصلت کې دې شامل دې د مرغۍ صفات مننه خان دې کژاړي خود خلې نه دې سندرې راځي په خوې خصلت کې د شامل دي د مرغۍ صفات عشق چې مذهب ګڼي خپل جانان ته وایي ایمان عشق چې مذهب ګڼي خپل جانان ته وایي ایمان ما کې د هم راشد هغه لیونۍ صفات مننه ستا د خولې یو تپوس مې ورانه دنیا بیا جوړه کړي هر چا کې چرته وي د داسې همدردۍ صفات مننه دروازه ما تکړي ډیوه پسې مې کور ته راځي د دې نه زیات څنګه بیان کړم د سیلۍ صفات او دا شعر دی موجوده ټولو ته ټول ریاست ته دې ډالۍ وي چا خبره وای سر پکې ټیټ وي احترام پکې د خلکو زده شي سر پکې ټیټ وي احترام پکې د خلکو زده شي په ازادۍ نه بدلوم د غلامۍ صفات مننه سر پکې ټیټ وي احترام پکې د خلکو زده شي په ازادۍ نه بدلوم د غلامۍ صفات د قیامت زیر هم راوړي د خیال نغمې هم راوړي شباب په خپل مزاج کې اخلي د شپېلۍ صفات مننه د قیامت زیر هم راوړي د خیال نغمې هم راوړي شباب په خپل مزاج کې اخلي د شپېلۍ صفات ډېره مننه یو کلام دی چې وای نه پیر نه د زاهد نه د مرید سبق پکار دی نه پیر نه د زاهد نه د مرید سبق پکار دی زما دا نوی نسل ته جدید سبق پکار دی
مننه نه پیر نه د زاهد نه د مرید سبق پکار دی زما دا نوی نسل ته جدید سبق پکار دی تحقیق باندې دا خلک تر اسمانه پورې لاړل ته اوس هم وایه مونږ ته د تنقید سبق پکار دی مننه تحقیق باندې دا خلک تر اسمانه پورې لاړل ته اوس هم وایه مونږ ته د تنقید سبق پکار دی د وخت په کربلا کې بیا د تند نه مړ نشي اول نه دی حسین ته د یزید سبق پکار دی مننه د وخت په کربلا کې بیا د تند نه مړ نشي اول نه دی حسین ته د یزید سبق پکار دی مونږ نن هم ستا د حسن فلسفه ستایلی نه شو جانانه مونږ ته اوس هم ښه مزید سبق پکار دی مونږ نن هم ستا د حسن فلسفه ستایلی نه شو جانانه مونږ ته اوس هم ښه مزید سبق پکار دی بیان ته روایت کتل هنر غواړي جانانه بیان ته روایت کتل هنر غواړي جانانه ادب کې قلمکار ته د تمهید سبق پکار دی مننه زما د نن استاد د خپل شاګرد نه لاره غواړي اوس پیر ته په خانقاه کې د مرید سبق پکار دی مننه زما د نن استاد د خپل شاګرد نه لاره غواړي اوس پیر ته په خانقاه کې د مرید سبق پکار دی نفرت ته به د زړونو د مکتب ماحول پکار وي شدت که ختمول وي نو شدید سبق پکار دی نفرت ته به د زړونو د مکتب ماحول پکار وي شدت که ختمول وي نو شدید سبق پکار دی شباب چې د سپینو تورو شړنګ ته په ګډا شي اولس ته د خالد ابن ولید سبق پکار دی مننه شباب چې د سپینو تورو شړنګ ته په ګډا شي اولس ته د خالد ابن ولید سبق پکار دی ډیره مننه شکریا ډیره مننه ډیره مننه ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مننه بس همدا مې راوړی نور نشته دی امید دی چې خوښ شوی مې وي او یو جهان مننه ستاسو د منظر صاحب یو ځل مننه ډیره زیاته مننه شکریا اباد اوسئ. Thank you.